वसल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मोहतरम सामीन, ज़मंग दा प्रोग्राम स उमूमी जलसा न दा, द दी वजह न मंग आम खल्को तपदी दी की दावत न दे वर्कड़ी। तरदी पूरे ज़मंग रिश्तेदारान, ज़मंग यारान दोस्तान अगुई तम मंग दावत न दे वर्कड़ी। नो द दी मकसद से दे दुमर लग कसान मंग रागुख्ती दी, द दी वजह न मंग यो सोच और फ़िक्र द पारा रागुख्ती दी। जलसी जलूसुना दा ढेर ज़्याद कीगी, अल्हम्दुलिल्लाह उलमा ज़्याद दी, मदारिस ज़्याद दी, हर जुमात पा आलिम आबाद दे, द तबलीग कारश्ता, बयानात ढेर ज़्याद कीगी। मंग अवतासो इज़्ज़तमंदो द खपलो बचो द तरक्की और द तालीम द पारा राजम शिवियो। मंग अवतासो टोलो त यो मसला दा द तालीम अफादियत के दीनी दे के दुनियावी दे द चानम पट न दे और पदी बाने हर सड़े तकरीबन पूईगी और द हर सड़ी जज्बम दा द चज़मा बचे दी तालीम उ की दुनियावीम और द आखिरत यानी दीनी तालीम हम दियो की दी के द चा उस इख्तिलाफ निश्ता हो। असल मसला द चिदा उ की संगा और बकम जे की उ की और द्वेमा मसला मंग अवतास तदार आपी खदा चिकल ज़मंग बचे यो इदारा के दो इदारों के सबक हुई चूँकि तालीमून दुवरी नो ज़मंग बचे द कन्फ्यूजन शिकारी परेशानी द स्कूल उस्तादान और तयो खबर कि अगुई खपल सबक तिगवाड़ी चिदा सबक दी याद की और दागुई यो जहन दे द दीनी कारियान और साहिबान और बल जहन दे हर उस्ताद कोशिश कई चे पमाशुम बांध खपल सबक याद की और दा खबर हमदा खुदी के द माशूम इज़्ज़तमंदो यो द्वद्री वजह न परेशानी यो वजह पके दा द इज़्ज़तमंदो च उस्तादान जुदा जुदा सबक न पढ़ावई नो दाग ज़हन जुदा दे द ज़हन जुदा दे अगे पे यो तरीक़े से सबक पढ़ावई दे दीनी उस्तादी बबल तरीक़े से पढ़ावई नो वड़ू के माशूम हैरान शी चीज़ उस पकम तरीक़ा सबक याद कम او الته د دینی سبق یادول خپل طریقه ده د بل خپل طریقه ده استاد خپل طریقه یاد کړی ده کاغه ورته وایي چې مونږ جی په مدرسه کې حفظ داسې کوي وي هغه سره زما کار نشته که حافظ صاحب ته وایي چې جی زه د انګریزي سبق داسې یادوم د میت سبق داسې یادوم حساب کتاب داسې یادوم او هغه سره زما کار نشته چورلټ جواب ورکړي وجه دا ده چې هغه سره طلبه ډیر زیاتی او هغه په خپل تجربه باندې داغم یقیني نو عزتمند دو طریقو سره معشوم بعضی چې تکړه معشومان یې خو چلی او چې کمزور معشوم یې هغه پریشان شي به پلار ته وایي یو سبق ویم یا به سکول ویم او یا به دینی سبق ویم دا مسله مونږ ته مرا پیخیږي تاسو ته مرا پیخیږي او دویم عزتمندو مسله دا را پیښ شي چې کله وړي ورځي شي نو پدې کې ټایم ډیر کم شي نو ماشوم چې یو بجا یا یو نیمه بجا د سکول نه راشي نو دا به کله روټي خوړلې کله نه خوړلې ځکه تقاری سه بيد ته وي چې تنا وخت رااله سبق دی یاد نه دی نو دا منډه وي کله ته روټي پاتې شي نو چې انسان خوراکونه کی صحیح نو دا بدن خو په خوراک چلی کنه الته استاد سبق واړي نو د سره ټیم نه دا ګډ وډ شي آرام خوب کې بالکل نشي نو سوچ کوي یو سکول کې لس کتابونه پڑھاویږي اته خو پڑھاویږي شپږ خود شپږو نه کم په یو سکول کې نشته نو چې شپږ کتابونه لسو پوری کتابونه غالته وای او بیا چې کم دی خوبم پکېونه کې روټي سيونه خوري او بیا قران پاک تکینی یا ناظره حفظ چې سوي هغه تکینی نو ماشوم ته ګران شي نو دا دویمه مسله دا را پیښیږي دریمه مسله دا د بعض ماشومان دي د غوی دماغ کمزوري دي که غټو ورځو کې غوی ته موقم ملويږي د آرام د خوراک خو د غوی دماغ کمزوري دي دومره سپکی راضی نه سکے ټیک د دار چا د پته ده چې په یو ټایم کې سلور کار سړیو کې نو خدي خو چې یو انساني کولی خوشي کنه ګوره دا دسي خبرې دي چې تاسو تم را پیښیږي مونږ تم را پیښیږي د دې درته یو حل خایو او د دې حل لپاره مونږ دومره خرچه کړې ده
نو دې دوه درې مسلې نه د بچ کېدلو موږ ته هم دا مسله وه، زموږ بچو کې هم ستاسو بچو ته هم دا مسله وه. څلورمه یو مسله دا ده چې عزتمندو د سکول فضا جدا ده، د مدرسې فضا جدا ده. دا تاسو ټولو ته پته ده. هلته هلکان ګانې م وایي، هلته بعض هلکان ګډېږي، بلکې سکول والا خپله هغوی له داسې پروګرامونه کوي میاشت پس چې باقاعده هغوی ته د ګډا تعلیم ورکوي. بلکې بعض سکولونه پکې داسې دي چې هلکان جینکۍ یو ځای سبق وایي، نو خامخا هغه ماشوم پریشان وي. جینکۍ او هلکان الله جدا جدا صنف او جدا جدا قسم پیدا کړي، نو د دوی جدا جدا تعلیم ویلی کېږي چې یو ځای وي نو دوی نشي ویلی. دلته اوس یو څو جینکۍ راوله کېنوه دې بیان کې، زه به هم بیان کې ګډ وډ لګیم، تاسو به هم کله خوا ګورئ کله دې خوا ګورئ. او که جومات کې دې مثلا ښځه امامه کړه نو جمع خو به ډېره وي، خو مونځ به د یو هم نه کېږي. لکه ډېر به راځي خلک وایي لکه پلانۍ نن جمع ورکوي، نو کسان خو به ډېر وي، خو دا د عزتمندو چې ټول به مغه امام ته ګوري، خپل مونځ به دې پاتې. د دې وجې شریعت وایي چې دا بیل بیل صنف دي. بل ښځه داسې ده مخلوق الله پیدا کړی جینۍ چې دا هر څومره ورانه بیا هم دې کې حیا د هلک په نسبت باندې زیات دی. داسې ده که نه؟ او دویم چې هلک ناست دي هغه د استاد نه تپوس نشي کولی چې دا څنګه خبره ده فلانې. او چې کله ټولې جینکۍ ناست دي نو هغه که د یو استاد نه تپوس کوي د خپلې او هغه هم جینۍ، نو هېڅ هغې ته مسله نه. خو زمونږ خو د جینکو سره فی الحال کار نشته دی، خو چونکې زمونږ دا بعض ماشومان سکول وایي نو هلته جینکو سره کینی، نو یا ورسره دوی جینوټاري شي چې راپاسېږي بیا لاسونه خوځئ راخوځئ او سټایل یې هغه شان شي. دا مسله ټولو ته راپېښه ده. تاسو اوس د اوسني هلکان وګورئ که نه، دې هلکانو جینکیانو پته نه لګي. پخوا که تاسو ته یاد عزتمندو زمونږ د یادو خبره ده، نو ستاسو چې کوم مشران یې هغوی ته خو به خامخا یادې چې کله به دا هلک جینکو سره کېناستو نو دې بوډۍ ابۍ به ورته ویلې بچه هلکانو سره جینکو سره مه کېنه لکۍ به دې وشي، داسې خبره به یې کوله. نو پخوا یره ډېره زیاته، اوس خو هلکان نه یېرېږي، وایي لکۍ نه دوه لکۍ مې دې وشي خو کېنم ورسره. دا ګوره د دوی کمزوري ده زمونږ او ستاسو ماشوم. نو پخوا به هلکان یېرېدل، هغوی ویل که رښتیا چېرته لکۍ کېږي جینکو سره به نه کېناست او دا به بېعزتي ګڼله. نو بهرحال دا مسلې زمونږ د ټولو بچو ته راپېښه دي. ما یې زه د دغه بیان کو خو فضایل او دغه به ورته وروسته راپېښ بیان کړمه چې موږ له څه کول پکار دي. خو د ټولو نه اول نو عزتمندو دا مسله موږ او تاسو ټولو ته راپېښه ده. نو اصل د مسلې حل پکار دی. بیانونه عزتمندو بعض وخت یو تبلیغ والا پاسېږي ماشاءالله هغه د کله ناکله عالم نه هم ښه بیان وکړي، ډېر ښکلي فضایل ورته یادي. یو عام دنیاوي تجربه کاره سړی دی او هغه داسې خبره وکړي چې زمونږ د خبرې اثر نه وي، دغه تجربه کار سړی یو داسې قصه یو داسې خبره بیان کړي د هغې اثر ډېر وي، خو په خبرو کار نه کېږي. یو سړي چاته ویل ما 100 ګزه ټوپ والی، هغه ویل وروره دا خو زه نه منم. ویل ما والی دی، نو هغه ورته ویل دا ګز او دا میدان دلته ټوپ ووهه نو بس موږ ته به یقین وشي. نو د دې وجې نه عزتمندو زما بچي ته هم دا مسله ده، ستا بچي ته هم دا مسله ده، د دې حل څه. نو موږ ډېر زیات پریشان وو، موږ خو کشران یو، زموږ استادان مشران. بل یو پنځم مسله به دا وه، دا ټول نکات تاسو ځان سره ذهن کې ږدئ، ستاسو په ذهن کې شته، خو لکه ما درته حاضر کړه او د بیان څه تیاري موږ نه ده کړې، ځکه چې مسله سړي ته راپېښې هغې کې د بیان ضرورت نه چې څه بیان وکړم او څه کوم. دا مسله ما ته هم راپېښه ده او تاسو ته هم راپېښه ده. تاسو هم بچي لرئ او موږ هم بچي لرو، که چا واده نه کړی رور لري وراره لري. نو دا عزتمندو قصې. بله یو مسله بله راپېښه ده چې کله ماشوم کله ناکله به یو ماشوم وړوکی به و، څلورم پنځم کې به سکول به هم ویل، مدرسه به هم ویل، اخوا دې خوا به نه ګرځېده، نو څه نه څه به کنټرول و. خو چې کله هلک اتم نهم لسم ته ورسېږي بس دا عموما بالغ هم شي او که نه نو عزتمندو د دنیا موبایل باندې خو کم از کم پوهېږي. او نن سبا چې په موبایل باندې پوهېږي داسې دی چې د دنیا په ټول ارامېتوب پوهېږي. اسانه خبره ده. پخوا خو به هلک وران شو، یو څیز کې به وران شو، هلکه یو کار به وران وکړو نو د بل کار نه به غریب خبر نه و. داسې ده که نه؟ اوس داسې خبره نه ده چې د یو موبایل نه خبر شوي لکه د دنیا د ټول ارامېتوب نه چې خبر شوي.
که ته وایې چې ما خو بچي له موبایل نه دی اخیستی زه خو ته دی نه دا خبره نه ده د بل ملګري سره موبایل شته د تر زوی سره شته زنانو سره په کور کې شته پټ پټ زنانو موبایلونه ساتلي دي نو د دې بیمارۍ نه نن سبا موږ او تاسو یو محفوظ نه یو نو چې محفوظ نه یو زموږ بچي د دې ښکار شوي دي او په دې اتم نهم لسم کې مضمونونه ګران شي چې کوم الګ ساينس وي هغه ته کیمستري فزیکس نور ګران ګران مضامین پکې شامل شي نو په ګران سیس ته د چا زړه کېږي نو به دوی موبایل ته متوجه شي بل چا سره موبایل یا کنی نو دا عمر اسې داسې دی دا د 12 نه والا تر د 13 کالو عمر نه دی دا د لیونتوب ژوند دی عزتمندو جوانی دیوانی الشباب شعبة من الجنون د ځواني د لیونتوب یوه حصه ده په دې وخت کې هلک لیونی تاسو ګورئ موږ خپله هلکانو ته کله قار وکړو هغه باندې بد ولګي خو لیونی که نه ځکه پې بد لګي لیونی ته راشه بس هغه غوسه کېږي څه چل دی به دا هلک هم دقسې چل کوي استاد ورته کښېنه کله سترګې ورانې کي کله پوزه ورانه کي کله ځان سره وبنګېږي دا ټول هلکانو کې دا کار شته عزتمندو ستاسو خپل بچي دي موږ بچي هم داسې کوي دا وخت داسي نو په دې وخت کې اوس که ته هلک ته وایې هغه 10 کاله په سکول کې تیر کړي دي او بیا جینکو سره سکول ویلی دی که جینکو سره نه دی هلکانو سره ویلی خوشاټاري هلکان ګډوډ هلکان نینے شینې هلکان او هغې سره د ده طبیعت اموخته شوی دی اوس که ده ته وایې چې مدرسې ته لاړ شه نه ځي هغه نو په سلو کې یو ماشوم چېرته مدرسې ته لاړ شي کېدی نه ځي د غټ درجې دپاره چې پوره شپې دپاره تلېږي نه ځي نو د دې 5 مسلو حل څه زمونږ مشرانو سوچ وکړو چې به سکول ویلم اوس لازم دي او مدرسه ویلم لازم دي نو لہذا که دا عالمان له خواریو کې چې چېرته کاڼې غورځېږي را غورځېږي د عالم په سر غورځېږي یو سړی هغه ویل چې د اسمان نه کومه بلا راځي وي تپوس کوي چې د عبدالله کور کم ځای کې دی د هغه عبدالله نوم وایي تپوس کوي چې د عبدالله کور کم ځای کې دی وایي بس رسا زموږ په کور راځي خلک وایي چې هغه دی نو عزتمندو د سکول حل خو زمونږ نه دی که نه د سکول حل د چا دی چې چا سکول ډېر ویلی دی په کار دی چې هغه ته سړی وایي چې هلکه تا د امریکې نه هم سکول ویلو د فرانس نه دی ویلو یا اټلي ته لاړې یا دا دومره غټه یونیورسټي د پېښور یونیورسټي فلانې یونیورسټیانې کالجونه تاسو ته پته ده څومره غټ غټ دي په کار دا دی چې دې مسلې ته موږ هغوی ته کینو چې خدای هم ښه کوي زمونږ ماشومان نه ډمان مه جوړوئ ډمتوب ورته مخه وایي زه دیني کس یم زه قاري صاحب یم زما زوی زه سپین ږیری یم زما بچي ته صرف تعلیم ورکړي دا نورې قیسې ورته مه ښایي هغوی سره د دې حل نشته بلکې هغوی سره د خپل تعلیم د دې هلکانو د کنټرول کولو طریقه هم نشته دی ستاسو زندګي ډېر وشوه عزتمندو په دې زندګۍ کې چېرته تاسو ماته وښیي داسې چېرته تاسو کتلي چې د یو مدرسې طلبا راوچت شوي او هغې یا د هغه مدرسې خلاف یا د کوم عالم خلاف یا د ادارې خلاف هغوی اړتال کړي داسې چې تاسو زندګۍ کې یاد شي او داسې به تاسو ډېر کتلي عزتمندو چې د سکول د یونیورسټیانو هغه سټوډنټان راپاڅېدلي دي او د هغه یونیورسټۍ خلاف یې احتجاجونه کړي کېږي که نه کېږي اوس هم کېږي همدې میاشتو کې هم شوي دي اوس هم بعضو ځایونو کې جاري دي ولې عزتمندو هغه سټوډنټان په حقه یي د هغه سټوډنټاني چې هغه د اداره کې ګډوډ کارونه کېږي د هغوی سبق متاثره کېږي نو دا یو څو ماشومان هلکان داسې چې هغه راپاڅېږي د هغې خلاف خبرو کېږي نور یې نه کوي هغه نور په دوی غوسوي چې مړه د دوی دې کې څه کار دی پرېږده لږ ډېر پکې چلي فلانې کېږي داسې حالات دي مدرسه کې دا قیسې نشته دی وروره دا استادان دي ناست دي چې زما زوی ورانې کوي ما ته هم وایي وایي وروره ستا دا زوی ماحول خرابوي او دا داسې دی دا داسې دی نو ته به ورته څه ووایې چې ماحول دې خرابوي ممکن او داسې نشي ویلی ځکه ټول عالمان دي درته وایي چې دا خو ناجیزه ده او په یو ځل د نه ټول ځي دا څومره عجیبه ښه خبره ده که نه نو دوی دې ته نه ګوري چې دا محتمم دی یا ناظم دی یا دا هلک دا فلانې دی فلانې دی فلانې دی دوی مشوره کوي که دې هلک سره ماحول خرابېږي بس دا موږ نه ساتو وروره موږ کنټرول کې نه راځي خپل کوشش کوو یو میاشت 2 میاشتې 3 میاشتې خپل وسو سره کوو ځکه دا غریب به دا هلک چېرته بوځي خو کله ناکله یو کار زموږ د وسه موځي نو بس بیا موږ ځان کمزوري ګڼو نو دا د مدرسو ماحول دی نو د دې وجې نه عالمانو سوچ وکړو چې بهی سکول هم ضروري دی دین هم ضروري دی نو داسې ولې نه کوو چې د یو چات لاندې د هلک ته سکول هم میلاو شي او ده ته دین هم میلاو شي
خو دا سیسټم ډېر ګران دی، ډېر زیات ګران دی دا چلول. تاسو ته د سکول د فیسونو پته شته، او چې کوم سکولونه فیسونه نه لي نو هغوی بې تعلیم د سره ورکوي نه، هسې ګډ یو نظام یې روان کړی دی. موږ ته یو ماشوم نظم ووایي بس موږ یو زموږ ماشوم تکړه دی، هغې غلی سم نه ورځي. ستاسو دا ماشومان به والو عزتمندو ګوره، ستاسو دا ماشومان راغلي د 8م د کلاس د 9م کلاس، موږ ته آسان امتحان اخیستی، بالکل د اردو جملې ولیکه، بیا هغه پرچې موږ تاسو ته وښودلې چې ګوره ستا زوی دا حال دی. اوس الحمدلله دلته د دوی دا یو څو میاشتې وشوې، لیکل د ده وګوره، د ده خط وګوره، او بل د ده ګوره دا بالکل مدرسه نه وي، د تعمیر کار شروع تاسو په خپله ګورئ. استادان ټول نه وي، دا چې څومره استادان دي د دوی نه وي، خو دا دی چې ښه اداره کې سبق ویلو، زموږ مشره اداره ده. او دا داسې واړه عمرونه خو کم دي، خو دا واړه استادان مه ګڼئ. لکه اوس یو استاد دی د دې ماشومانو دپاره چې کوم موږ استادان ساتلي دي، په دې کې دی مولانا عبدالله صاحب، دا علم هم کړی دی او تخصص هم کړی دی، مفتی دی. دویم نمبر میاں عبدالله دی، دا فاضل هم دی، متخصص هم دی، او د بی ایس هم کړی دی. بی ایس د باقاعده مدرسې نگرانی کې کړی دی. نو دا چې اوس بار ځي دته چې کوم دی 50-60 هزار روپۍ دغه میلاویږي، تنخواه میلاویږي، او که نور ښه سیټ باندې ولګېدو لږ پورې د دې نه زیاته ورته تنخواه میلاوي شي، موږ سره فری کار کوي. دغه رنګې مولانا شفیع الله صاحب دی، فاضل دی، بی ایس د کړی دی. نو دا غټ غټ استادان مې ساتلي، حالانکې دوی ته د بی ایس د استاد ضرورت هم نشته، دوی ته د 10م استاد هم سبق ښودلی شي. او دریم دی مفتی عبدالودود صاحب، دا فاضل هم دی، متخصص هم دی، ایم فل د کړی دی. اوس ایم فل دوی ته ضرورت هم نشته، خو موږ یو نه، ایم فل والا استاد د دوی ډېر مستقبل هغه ته یادي چې د مخکې دا سیز په کار راځي، دا په کار راځي، نو دته ایډوانس طریقې سره د تربیت کوي. څلورم استاد مولانا عمران صاحب، د فاضل دی، بی ایس کړی دی اسلامیک، بی ایس نه لاندې استاد نشته. مولانا فهیم صاحب دی، فاضل دی، متخصص دی، تکمیله یې مو څه کړله، تکمیله د علوم دلته ډېر عالمان دي، موږ مام نه ده کړې، او ایم فل هم کوي. نو دا ستاسو د ماشومانو دپاره یو مختصر نمونه ما درته ستاسو د استادانو دا دغه بیان کړو. دا اوس مولوي صاحب ته مې ویل دا ولیکه چې دوی ته پته ولګي. ښه دي کې ټول وګوره دا ټول د مدرسې عالمان دي الحمدلله، او دوی دا سبق چې کوم ویلی دی دا بی ایس دایم په مدرسه کې ویلی دی. عجیبه خبره ده که یو سړی وي چې بس جی دا خو بار په خلکو بی ایس کړی دی، نو د خپل څه ووایه. دی جامع عثمانیه چې زموږ مشره کومه اداره ده، زموږ مور مادر علمي زما او د دې ټولو استادانو د اکثرو، نو عزتمندو دوی په مدرسه کې دا تعلیم حاصل کړی، مفتی کورس یې ملته کړی دی، بی ایس یې ملته کړی دی. خو چونکې هغه صوبه سرحد کې یو مدرسه ده، یو مدرسه خو د ټول صوبه سرحد ضرورت نشي پوره کولی، نو د دې لپاره موږ سوچ وکړو چې کم پلار کم کار کوي بچي مغه کار شروع کی. بیا موږ سوچ کوو چې مثلا موږ کم نظام راوړو، کم سیستم راوړو، نو موږ د خپل دماغونه کار وانه غوښتو. زموږ استادانو چې کم کار کړی دی او هغه کامیاب روان دی، تاسو ته بیان هم شو اشاره کې، هم هغه سیستم موږ شروع کړو. خو موږ سره داسې چل دی عزتمندو، سخت کال موږ ګزاره وکړله، ستاسو هر ماشوم موږ واغستو، کمزوری و که هر څنګه و که هر څنګه و، او الحمدلله هغه موږ روان. خو تاسو مخکې د تاسو له پکار دی ګوره څه کار والدینو کې، څه استادانو کې، څه ادارو کې، نو بې کار وشي. اوس دا واړه ماشومان دي، لکه اوس دې ملګري سره هغې کې دا وړوکی ماشوم دی، دا به اوس بل ورځ ورکوټي کلاس ته ځي، نو دومره واړه ماشومان چونکې دلته موږ نشو سنبالولی، دا اوس وګوره دا هم واړه واړه ماشومان دي، دا لږ ته ته وګوره ته پاسېږه بچه، دا اوس وګوره دا څه ماشوم دی، اوس دا سنبالول دا ګران کاري ګان، واړه واړه هلکان دي، ورپسې دا نور غریبانان کمزوري دي، هغه ته وګوره او وګوره دا ټول واړه واړه ماشومان دي. نو عزتمندو څه موږ او تاسو مور او پلار لم پکاري کم از کم 8م تعلیمه پورې خو ماشوم چې موږ خپل ځان سره 8م تعلیم خو پې وکړو که نه، اووم دې وکړو ځان، نو 8م دپاره بیا دلته راوستلی شي، ځکه دلته بیا نظامونه ډبل شي. نو چې کله هلک 6 کاله ضایع کړي دي، نو دا به دلته موږ څنګه چلو؟ هر یو کس وایي زه خیر دی او خیر دی، د خیر نه کار نه کېږي ګره، خیر خو دا زموږ پښتانه خیرات ته وایي خیر راکړه، نه کېږي په دې کار. که ته ماشوم تکړه کول غواړې، نو دې دپاره به ته فکرمندېږي.
نو لاندې سیستم زمونږ مدرسو کې فی الحال نشته، یو مدرسه نیم کې شته، ګینې نشته، ځکه دونه واړه ماشومان سمبالول دا لږ ګران دي. ها د دې دپاره اقرا سکولونه دي او مختلف ځایونو کې علما کرامو سکولونه ویستي دي، نو بیا هغه سکول کې ماشوم داخل کا چې څه نه څه د هغه ذهن دیني جوړېږي، نو چې موږ ته اتم ته راشي دي مخکې درجې ته راشي، نو زه د ذهن څه نه څه جوړ وي. نو ستاسو نور ماشومان هم شته، نو لاندې ماشوم عزتمندو هغه ښه سکول کې داخل کړئ. اتم نه پسې بیا موږ ته راپرېږده، ته بیا د بي ایس پورې د ده د فراغته پورې علم پورې د ده تاسو دا واړه ماشومان ولیدل او دوی څنګه تاسو مخې ته تقریر وکړو، زموږ د تقریر نه مزیدار وکړو. تاسو په انګریزي په فارسي نه پوهېدئ، خو ضرورت نشته دی، دا کنفیډنس او دا حوصلې سره خبره کول دا هم ډېره غټه خبره ده. زه تاسو کې یو کس پاسوم ویم قل هو مونځ راته ووایه، نشي ویلی، ګینې رپېږي به. ستا یو وړوکی ماشوم قطره ماشوم پاسېدو په انګریزۍ کې یو څو خبرې وکړې په یاد لګېو، نور د خدای نه څه غواړې ته؟ دا وړې خبرې نه دي. او د دې نه غټه خبره دا ده، نو دغه مې تربیتي حوالې سره ته خبرې وکړې چې داسې داسې ماشومان موږ له راکوي، بیا ته ګوره زما پلار چې کوم د عزتمندو سکول هم نه دی ویلی، بلکې زموږ وخت کې زما رور ماته وایي چې کله دا سکول نوی راووتو نو دې ته به د پیرنګیانو سبق ویلو، داسې ده که نه؟ نو زما مشر رور د سوکنو سکول کې چې کوم دی دا 1969 کې، ځکه موږ ورځو کې سرټیفیکیټ ضرورت نو موږ چې لاړو د هغه سرټیفیکیټ د 1969 موږ د سوکنو د سکول نه راواغستو. هغه وخت کې زموږ مشران د سوکنو کې چوړی میرا دلته اوسېده. نو 1969 دومره وخت نه تیر شوی او بیا هم وایي زما تره به ما ته سکول نه پرېغوستو. نو زموږ کور بیا دلته چې دوی رال ښار ته دی، چشتي آباد ورته وایي، د علاقې د زرګر آباد سره دی، خو رحمان بابا دریسه علاقه ده. وایي چې زه به سکول له تلمه یا هلته سوکنو ادیره، وایي ما به بسته کور ته نه راوړله، سکول ته به لاړم، بسته به مې بیا په قبر کې خاورې پرې راواړولې، ځکه که بسته را سره هغه ولیدله نو زه بیا والم چې ته د پیرنګیانو سبق وایې. بهرحال عزتمندو دې طریقې سره دا سیسټمونه او دا څیزونه دې ته راورسېدل. الحمدلله اوس عالمان، قاریان، حافظان ستاسو بچو ته دا سکول وایي او دا سبق ښیي. نو په دې باندې موږ له د الله ډېر لوی شکریا ادا کول پکار دي او د عالمانو ډېر قدر کول پکار دي. زما پلار مارته سکول نه دی ویلی، زما مور ناظره قرآن هم نه ویلی، خو زه حیران په دې یم که نه، او په دې شړو کوڅو کې او په دې شړ ځایونو کې موږ به د رحمان بابا ادیره کې بیرو پسې ګرځېدو او دغلته به موږ مانجې جوړولې، دغه نه به دلته د غز ونې وې او د هغې نه به مانجې جوړولې او ټول عمر عزتمندو تر اتم نوالسمه مورې موږ په یو جوړه کې تیر کړی دی. د ملیشي کپړې به وي او مال چې کوم دی زما درونو کپړې کار کوو، نو زما مشر ورور یو جوړه کړې وه، هغې نه ماله جوړه کړله، هغه ډېره مزېداره وه. نو زما خلکو به صفت کوي دا جوړه ډېر لیلن په شان شړپېدونکې کپړه وه. یو سلیټ به و عزتمندو او دا سلیټ به موږ او دې کې په کپړه کې به دا کتابونه موږ راچولي وو په دې ځایونو باندې، دا ځای به مات شو. دومره سخت تکلیف به وراته. خو زه حیران یم چې هغه زموږ مور سکول هم نه ویلی، پلار سکول هم نه ویلی، موږ باندې دومره سبق وویلو او موږ 14 کړی دی، موږ په خپل بچي باندې سبق نشو ویلی. نو دې وجې نه اوس د جدید ماحول ضرورت دی. مخکې به یې سړی ادیره کې هم نه سبق ویلو، جامې به یو پنسل به موږ یو کال کوو، که مینځ کې به د پنسل مات کو نو هډوکي به یې در باندې ماتول پلار چې بچې دا خو زما سختې ګټلې پیسې دي، دا ته څه کې. او سلیټ به یې اخیستی وو، کاپیانې نه وي، کاپیانې به چا نه شوې اخیستی چې کاپیانې واله د دې دپاره بیله او د دې دپاره بیله او د میث دپاره بیله، نه، سلیټ باندې به م لیکل کول، په سلیټۍ باندې واپس به م میټاول او بیا به نور لیکل کول، یو سلیټي به وه. دا سختې تېرې کړي دي عزتمندو موږ، خو زه درته مشران اوس موږ ټول او تاسو اوس ګوره دا کومه مدرسه چې جوړه شوې لا تعمیر کار پې دې باندې 3 کروڑ روپۍ لګېدلي دي د آبادۍ او 2 کروڑ روپۍ ځمکه ده، 5 کروڑ روپۍ په دې ځای لګېدلي دي او ماشومان پکې صرف 6 سبق وایي. ښه موږ زیات نه لو، موږ چې څومره سبق پړاولی شو ګینه خلک دې ته خوشحالېږي ډېر خلک. موږ دې پروګرام کې هم څوک نه دي راغوستي، ورته وګوره ځکه ستا بچی دی او زه یې استاد یم، نو موږ له مشوره کول دي چې بهی د دې هلک څه کوو. نور تا ته هم پته ده چې بهی دا کار کول غواړي، ځکه خو دې بچی داخل کړی دی، تا ته اوس د دې ضرورت نشته چې تا ته موږ فضیلتونه بیان کړو، ځکه تا ته فضیلت معلوم دی، ځکه خو دې بچی مدرسې ته راوستی دی او سکول کې دې داخل کړی دی، د دې ضرورت تا ته نشته او موږ ته هم نشته چې تاسو ته نور فضایل بیان کړو، ځکه ماشوم تا داخل کړی دی.
اوس دا ماشوم صحیح چلول دي، نو په دې کې د مدرسې هم کرداري، د استاد هم کرداري. استادان خو تکړه دي، خو موږ عزتمندو د یو ورځ دپاره ماشوم راولیږو چې دلته واپس راشي د هغه دماغ هغه ذهن بدل شي. نو اخر موږ هم انسانان یو عزتمندو، موږ بچي لرو، کور لرو، موږ هم ټینشنونه لرو. نو په یو ورځ کې عزتمندو الګ بدل شوي، نو دا غلط خبره. یا که تپوس ته وکړي نو مونځونه جمع سره نه کړي. نو عزتمندو موږ په یو هفته باندې کنټرول کړي، پردي بچي کنټرول کول ډېر ګران کار دی. خپل بچی بیا هم څه خبره ده، ځکه مینه ورسره زیاتې د خپل بچي سره صفا خبره، خو پردي بچي سره چې ته دومره مینه وکړي چې د هغه هر څه په ځای کې، دا کمال خبره ده. دا ټول استادان کوي، دا ټول نوجوانان ګوره استادان دي، او د کانی پینی نه دوی خبر نه دي. مخکې موږ چې مدرسه کې سبق ویل، ما مرکز کې سبق ویل، غټه تبۍ وه عزتمندو، په هغې باندې غټې غټې روټۍ به موږ پخولې. کله به رانه اوس سوځېدلې والو به ویل ولې دا خو اجتماعي شی دی، ولې سوځې؟ داسې خبرې وې. ترکاري به موږ پخوله. څوک چې ډرایوینډ کې سبق ویلي هغه د هغې نه ورپسې سختې تېرې کړي، چا چې پخوا تېرې کړي هغه د هغې نه سختې تېرې کړي. دې باندې تر وروسته یو واقعه ویم، بیا به انشاءالله تاسو ته د ماشومانو ته به هم دغه حاصل شي چې به محنت کول پکار دي. او تاسو به وایي چې شکر دی خدای پاکه زما بچی دی، ماله خدای 2-3 روپۍ راکړي او په دین باندې خرڅ کو. نو د دې وجې نه عزتمندو لږه خواري به تاسو کوئ، لږه خواري به موږ کوو. نو بیا به دا سیستم مخکې روان شي. نو دوی باندې موږ ډبل تعلیم کړی دی، خو دې کې طریقه دا ده چې چونکې دوی ته غرمه پکې لږ خوب موقع میلاو شي، نو ذهن یې فرش شي. کور ته تګ راتګ پکې نشته دی غرمې، نو هغه ټایم یې بچت شي، هغه موږ خوب او روټۍ له ورکړو. دویم نمبر دا دا بار اونه ګرځي فضول ټایم کې د ذهن ګډوډ نشي. بعض وخت چې کور ته ماشوم لاړ شي، هلته د خوړې خبرې شروع وي، د واده د کویدن خبرې شروع وي، داسې خبرې کور کې شروع وي. ښځې خو لګېږي که نه، د ده وایي بچیا راشه کښېنه. نو دا چې دا خبرې واوري نو د ده هم زړه کېږي چې ماله نوې جوړه وکړي او ماله مدرسې نه چوټي والي فلانې والي. نو دا خبرې ماشاءالله دوی کې نه وي. خو دغه یو ورځ چې کور ته درشي نو زنانو ته ووایي چې د ده په مخ کې که چېرته داسې خبرې وي دا مه کوئ. دا یو سړی وقف کوي. زمونږ د روړو کپړې دوکانو شین بازار کې زه به چې رالم ما ته به ویل بچیه ته موږ وقف کړی مدرسې له، مه راځه دلته ده دې دوکان ته مه راځه. ګینې زه تعلیم یافته وم، ما لیکل کولی شو، منشیتوب مې کولی، هر څه ورسره ما کولی شو. ویل مه راځه ته موږ وقف کړی. ګینې وایي زمونږ خو در کې خیر دی، یو 100 روپۍ خو به ګټې، هغه وخت کې 100 روپۍ ډېر شی و. وایي یو 100 روپۍ 50 روپۍ به راوړي او تاسو 4-5 کسان یې. وایي زما کار ته هم ضرورت نشته چې تاسو کار کوئ، چې صرف چا سره شاګردان کم او 50 روپۍ راوړي په دې کار کېږي. نو دغه رنګ عزتمندو په دې ماشومانو سره، او دوی ماشومانو لم پکار دی. ګوره دویم خبره دوی ته کوم، ماشومانو ته بچې دا یو خبره یاد لرئ، موږ اوس تاسو ته وایو که نه چې دا کم علم تاسو حاصلوئ، که دنیاوي دی که د دین، دا د لکونو او د کروڑونو روپو نه زیات دی. دا خبر اوس د دې ماشومانو په ذهن کې نه راځي. او لنډ او دا د اوس ګوره که د کروڑونو زیات نه وي که نه د 5 کروڑ روپو مدرسه کې دا څنګه کېني؟ دغه دا ثبوت دی که نه؟ د مدرسې کرایه تاسو نه څوک اخلي؟ نه، دا ټول د الله رضا دپاره خلکو پیسې ورکړي دي. دا ټولې پیسې په 5 کروڑ روپۍ ستاسو صرف په 20 کسانو هلکانو باندې دا لګېدي. د مدرسې چارجز نشته. دا استادان دي عزتمندو چې دوی له مونږ خو تنخواګانې نه ورکوو، هسې برای نام کله موټر سایکل کې تیل واچوه، کله دا کله دا، داسې یو پیسې ول ورکو ګینې نه نشته دی. نو چې د دې 100 زره روپۍ تنخوا مې حساب کړي که نه، نو عزتمندو دا د 2 لکه روپو ته د دې تنخوا رسي. نو دا ټولې په دوی باندې خرچ کېږي، دا ټول تعلیم وله ورکوي. نو دوی ماشومانو لم پکار دا دي چې دا کم قرآن او حدیث چې دوی وایي او دا ساینس وغیره وایي، دا داسې دي لکه دوی سونه او چاندي لګوي د ځان سره جمع کوي. اوس ماشوم خو سونه چاندي نه پېژني که نه، دقه رنګې دا خبرې باندې ستاسو یقین اوس نشته.